یوه به بله خبر درته وکړم بیا نن بس ده. طالبانو ورونو علامه ابوالحسن علي الندوي وایي نن عصر کې تر ټولو نه لوی خطر دا ده په دې ځوان نسل دپاره په اسلامي هیوادونو کې لوی خطر دا ده چې دا حکومتونه اسلامي حکومتونه وزارت د تربیې د علومو چې دې ته طالبانو وزارت هغه وایي معارف افغانستان کې ورته وایي وزارت د تربیې په نوره دنیا کې دا وزارت د تربیې څه ده دا وایي کله کله یو څه ځوانان چې علم یې ډېر کړی نه وي کفري نړیو ته څه ورته وایي دې ته طالبانو چې څه ډلې لیږي بورسونه دغه بعثات او بورسونه طالبانو په دې ادرس باندې لیږل دا راتلونکی د اسلامي امت دپاره ډېر خطرناک دی دا ډېر خطرناک ده طالبانو چې څه ځوانان کافران مملکتونه داسې یو عادت لري که نه تا ته وایي په دغه بحث کې یو څه پوه ځوانان ما ته راکړه نو پوه ځوانان هلته دوی ځان ته بوځي روسان یې بوځي برطانویان یې بوځي امریکایان یې بوځي چینیان یې بوځي ای چې بوتل طالبانو هغوی په خپلو نصابونو کې کار کړی صحیح ده په هغه باب کې علم هم ډېر ښه ورزده کړي خو علوم یې په چا ککړ کړي دي خپلو فکریو باندې دا چې بیرته راغی ښه علم یې زده ده خو که چین ته تللی کمونیست به وي که وروسته تللی خلقي به وي که اروپا او غرب امریکا ته تللی ملحد به وي چې بیرته راسي صحیح ده تا ته به په خپل باب کې علمي ښه خدمت وکړي خو ملحد به وي ورځ تر بلې به دی تا دپاره کار کوي دا د اسلامي امت دپاره یو لوی خطر ده تاسې طالبانو د کمونیستانو هغه کله چې د داود خان او د ظاهرشاه حکومت کمونیستانو ونړوه هغه همدغه بعثات ول همدا بورسونو ته یې وروسته خلک لیږل هغې کې کمونیستان راتلل اخر کې دومره واک پیدا کړ چې هغه د داود خان حکومت یې ونړو چې د کمونیستانو انقلاب چې د ثور انقلاب ورته وایي که نه د ثور انقلاب چې شروع سو له هغه نه وروسته افغانانو دغسې حالت سره مخ سول دا د اسلامي امت دپاره ډېر خطرناک دي که تاسې وایي چې دا اوس طالبانو ورونو که تاسې زه تېر کال هغه ته لاړلم عمان ته د عمان په حکومت کې اتیا دنې افغانانې جنکیانې وې په پوهنتون کې بیا د دوی رخصتي وله دې ما نه غوښتنه وکړل چې ته دوی خبرې سوې که ته یو وارې پوهنتون ته راسې خو زه ورنغلم او چې ورنغلم بحث مې هم نه درته کوم دا خو تنا په عمان کې چې وړکی وطن د اتیا دنې افغانانې جنکیانې وې او ما نه چې څه غوښتله نه به تېر سم نه به درته وایم نو دغه اتیا دنې هلته ځوانان به څومره ول سړي به څومره ول په نوره دنیا کې به څومره وي نو دا چې هلته ځي بله ورځ ته همدغه وطن ته راځي ځان سره خو هغه فکرې راوړي که نه د امت ته څوک راځئ علماو مه منحصر کېږئ راځئ علماو دا د علم تږي په دې خپل وطن کې سیراب کوي کوشش وکئ چې د علم دروازو دپاره ډېر کار وکئ چې انسانان دې ته محتاج نه سي چې هغه نورو وطنونو ته لاړ سي دا اوس په افغانستان کې په دې علوم عصریو کې ښه سند هغه ده چې غربي نړۍ نه وي ډېر پرمختللی وي خو دلته د علم دپاره ډېر کار نه ده سوی یعنې که یو سړی زوی غواړي که د عالم هم زوی غواړي چې ډاکټري کړي نو ډېر پرمختلک به دا وي چې هند ته یې لېږلی او برطانیا ته یې لېږلی او بل چېرته چې هغه کې علم حاصله کړی نو خو د شیخ صاحب زوی چې بیرته بیا له غجې نه راغی دی بېچارهګي اصلي مقصد علم خو یې زده کړه خو د علم روح یې د ځان سره راوړ دا ډېره خطرناک دې مسلې ته طالبانو جدي راتلونکي کې توجه وکړئ تاسې اوس ځان په دې مه خلاصوئ چې موږ خو طالبان یو موږ کله ترلاسه کېږي راتلونکي کې تاسې قاده وئ دا اوس چې کوم مشران دي ته یو وخت کې طالبان ول که دا الله عز وجل په هغه زمانه کې داسې مربیانو دوی ته ور فکر کړی وای نو اوس به دوی هم همدغه شیانو ته توجه وه خو خیر هغه تېره سوله بیا به هم کېدی سي توجه وي ورته راتلونکي کې تاسې قاده و مشران یې تاسې بیا د اسلامي امت واکمنان یې دا د غیرتونو خاوره دلته به انشاءالله اسلام واکمن وي خو داسې واکمن نه چې نن دې ونی او سبا بیا وایي خوړنګ سو که نه بیا غره ته منډې وهې نه داسې وساته په علم باندې وساته داسې ساتنه وکړه چې امتونه پکې راژوندي کې علمي واکمن کې او خلک دې ته سي چې غربي نړۍ نه خلک دلته را روان سي لکه موږ چې په عباسي او اموي خلافت کې د ټولې دنیا د علم مرکز بغداد بغداد ته به خلک راتلل ټولې نړۍ نه بغداد ته به خلک راتلل علم به زده کوو کافرانو مسلمانان به دلته شر و شربو په بازار د باب الوراقین کې به ګرځېدل راګرځېدل څومره خوند به یې کو چې اسلامي امت ته به دوی را روان ول نن د علم دپاره د علوم عصریو دپاره چونکې موږ دلته کمزورتیا کړې ده انسانان چیرته ځي
غرب اروپا ته روان دي او هلته ځي مزلونه کوي علم زده کوي حصول کوي. څومره وخت مخکې طالبانو یو محصل پوښتنه رانه وکړل وایي زه لندن کې یم، خوا مې هم ډېره ورته بده شوله، یعنې دومره معلومات دې ځوان بېچارهګي ته نه و. وی شیخ صاحب زه دلته په یو رستوران کې کار کوم نو د دې خنزیرانو غوښې ټوټه ټوټه کوم، دا څنګه ده ما دومره بېچارهګۍ خالی ذهنه چې هلته لاړ سي، دا بیا بله ورځ ته چې الله مه کړه ملحد سي ملا ته جهنم ته باول تپې باندې ځې ولې تا شی نه ورښودل، ولې د دی مجبور کو چې هلته لاړې، دومره بېچارهګي دا نه ورته معلوم چې د خنزیر غوښه زه ټوټه کوم. دا الله عز وجل دې په مسلمانانو باندې رحم وکړي. او بله مسله تعلیم الفتاح، د ښځو د تعلیم مسله په اسلامي ټولنه کې باید څومره توجه ورته وسي. طالبانو تر دې مسلې نه به راتېر سم. واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین.